ستړي مرشي د نای ګولو مې کوي د ټولواک څلرويشتم سفر کوي. ایټالوي ټولواکو ولې خپل هیوادونه له لاسه ورکړل؟ ټولې مشورې چې مخکې ورکړل شوې دي که په بشپړه هوښیارۍ پلی شي یو نوی په تخت ناست ټولواک به د یو داسې تجربه کار او رسېدلي ټولواک په څېره څرګند کړي چې ته وایه د کلونو رئیس یې سلطنت کړی وي او داسې به یې تخت ټینګ کړي لکه د وخت په تېرېدو سره چې سلطنت ټینګ او ځواکمن شوی وي. ځکه خلک د هغو ټولواکو په پرتله چې سلطنت په میراثي توګه ورسېدلی د نوو راښکاره شوو ټولواکو چلند او کړنې په زیات غور څاري. که دغه اعمال په ښه پرله پسې توګه او په پوره هوښیارۍ تش په نامه وښودل شي اغیزې به یې د میراثي ټولواکو د نفوذ د سابقې په پرتله هم خلک ډیر د نوي ټولواک پر لور رامات کړي. ځکه خلک د زړو او لرغونو شیانو په پرتله تل نوو شیانو ته ډیره لیواله وي. په تیره بیا کله چې خپله وضع او حالات تر پخوا غوره وویني یا ورته ښکاره شي چې په بشپړه هوساینه او د سولې په چاپېریال کې ژوند کوي او خلک تر دې زیات د نورو شیانو تمه هم نه ترې کوي. کله ټولواک څخه پر نورو مسایلو کې څه غفلت او تېروتنه ونه شي خلک چمتو دي ښکاره کړي چې له نوي ټولواک څخه ډیر خوشحاله دي. په دې توګه به دا د یوه نوي ټولواک لپاره دوه ویاړه وي چې یو خو یې نوی سلطنت رامنځته کړ او بل یې د دې نوي سلطنت بنسټ په ښو قوانینو ښو متحدینو او په غوره چلند کلک کړی دی او هغو لپاره به دوه شرمه وي چې سلطنت یې په میراثي توګه ترلاسه کړی دی خو د وړتیا په نه لرلو یې له لاسه ورکړی. که موږ هغو ټولواکو ته چې زموږ په وخت کې یې خپل هیوادونه له لاسه ورکړي کتنه وکړو د هغوی د پرزیدو لاملونه وڅېړو د بېلګې په توګه د ناپل ټولواک د میلان ډیوک او داسې نور نو ښکاره به شي چې هغو دلایلو ته په پام سره چې مخکې یې یادونه وشوه لومړی هغوی دفاعي ځواک او یو منظم لښکر نه درلود او دویم ولس د هغوی تر شا نه و ولاړ او په ضد یې و. که ولس یې پلوی وي او یا په دې پوهېدی چې د اشرفیانو له دسیسو څخه په څه ډول ځان وژغوري ارومرو بریالي کېدل خو هغه هیوادونه چې پورتنۍ دوه نیمګړتیاوې نه لري یو منظم او برابر لښکر یې هم تیار کړی چې د اړتیا په مهال د جګړې ډګر ته ودانګي ماتې یې ناشونې ده. که د مقدونیې د فیلیپ د سکندر پلار نه بلکې هغه چې د ټیټوس کینټوس لخوا راوپرځېده ځواک او د یونان او روم ځواکونه چې دواړو په یو لاس پر هغه یرغل کړی و سره پرتله کړو و به وینو چې د هغه ځواک د دغو دوو هیوادونو په پرتله څومره لږ و. خو څرنګه چې یې منظمې لښکرې درلودې ولس یې هم په وړاندې وفادار او د هغه پلوي و. اشرافیان هم ترې خوښ و او خپله یې هم یوه جګړه ییزه رویه لرله تر ډیره د هغوی په وړاندې وجنګېد او د دې سره سره چې د دښمن د ډیر ځواک په وړاندې یې خپل څو ښارونه هم له لاسه ورکړل خو تر پایه ودرېد او له خپل هیواد څخه یې په میړانه ساتنه وکړه. ځکه نو هغو ټولواکو چې خپل هیوادونه یې تر څو کلونو واکمنۍ وروسته له لاسه ورکړي باید پوه شي چې دا د قضا او تقدیر حکم نه دی چې د هغوی له لاسه دي د خپل میراثي هیواد څخه لنډ او پردیو لاسونو ته دې ولویږي بلکې زیان د هغوی په خپله
لټۍ کې دی، یعنی لټۍ معنی د سمو لارو نه کارونه. څرنګه چې یې د سولې او کرارۍ په مهال تصور نه کاوه چې ممکن یوه ورځ به په دې توره ورځ اوړي، نو کله چې په داسې ټولواکو ناوړه حالت راغلی، د خپل هیواد د دفاع او ساتلو په فکر کې نه دي شوي، بلکې تل یې د تېښتې نقشې برابرې کړې او تل د خپل میراثي تخت او تاج څخه په دې تمه تېر شوي دي چې په راتلونکي به یې ولس د اتلانو له ظلم او تېرۍ څخه تنګ راشي او یو ورځ به یې بېرته خپل پلرني هېواد ته راوبولي. پورتنی فکر ممکن په هغه صورت کې پر ځای وي چې د هېواد د ژغورلو لپاره یې د دفاع ټول وسایل او ټولې لازمې هڅې کارولې وي، خو ګټورې نه وي پرېوتې. که یوازې په دې خیال له هېواد د لاس واخلي، د راتلونکي د پیښو او بدلونونو د یوې خیالي مرستې په تمه چې ښایي ورسره وشي، د خپل پلرني هېواد له ساتنې او دفاع څخه غفلت کوي. ممکن نه ده چې ولس داسې یو ټولواک راوبولي. که بیا فرضاً ولس په راتلونکي کې داسې یوه بلنه ورهم کړي، دغه بلنه ټولواک ته د ډاډ نشي ورکولی چې هېواد به یې په لاس کې پاتې شي. څرنګه چې د ټولواک لخوا د دې کار د ترسره کولو لپاره کومه هڅه نه ده شوې، ځکه نو دغه ډول سپارنه د ټولواک لپاره بې ګټې ده. د هېواد د تلپاتې ساتنې او ولکې لپاره یوازنۍ ډاډمنه او ګټوره لار دا ده چې خپله ټولواک د هېواد د ساتلو لارې چارې په خپله ځانګړې وړتیا او زړورتیا په خپله برابرې کړي.